نور سپوږمۍ دا ستا رخسار ته نه رسیږي، نور سپوږمۍ دا ستا رخسار ته نه رسیږي، ستا د حسن سو مقدار ته نه رسیږي. بهارونه خزانونه به ډېر راشي، بهارونه خزانونه به ډېر راشي، مدینې دا ستا بهار ته نه رسیږي. دا کیسټ به تاسو ته د کیسه خوانۍ شاته په کباړي بازار کې په اهل سنت والجماعت کیسټ مرکز کې د فیض الله او اسد الله سره هر سات ملاویږي. عزت مندو مومنانو مسلمانانو دا اللہ رب الجلال جل جلالہ بندگانو دا سرور کونین احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشقانو پتنگانو ډیر مبارک میاشت شروع شوې ده د عزتونو او د برکتونو میاشت ده. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دا حدیث مبارک تبرانی را نقل کرے دے، بحیقی را نقل کرے دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کہی کہ سرور کونین تاجدار حرم احمد مجتبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ اللہ رب الجلال جل جلالہ وعز اسمہ ولا الہ غیرہ زما امت نے پینزو خوشحالی ورکڑی دی او زما د امت نوران دی دغه خوشحالی اللہ جل جلالہ بل امت ته ندی ورکړي. پنځه انعاما رب العزال زما په امت باندې کړی دي چې دغه پنځه انعام زما د امت نوران دی الله په بل امت ندی کړی. اگر کم انعامات دی سرور کونین تاجدار حرم فرمائی کہ کل زما امتی روجو نسی دمازیگر پٹین کی یا کل چم پدل لوگ سیواشو دا ددا میدہ خالشی دلو کی پوجہ باندی دد په دی خلا باندې یو قسم له اوار روزي او بدبوئی غونتی وی وای دغه بدبوئی د الله رب الجلال جل جلاله په نسبت د مشک او د عنبر نه مچته ده. رب العزال ته دغه خوشبوئی د مشک او د عنبر نه زیاته خوخه ده. علماء دی کی تحقیق کئی کہ کل ورځ د قیامت شي او روزدار د قبر نه پاسی نو روزدار به پدی پیژندې کیږي چې د خلینو به د مشک او د عنبر بوی دي. دویم خصلت دویم انعام چې الله د حضور په امت کرے دے اگر دا دے چی اللہ جل جلالہ پا دغی روجدار باندې دومره سخت مین شي چې په مقدس مکہ د اسمان دلاندې څومره مارغان اوسیږي دا او د ابو کې میان د دغه پاره د خدای نه بخنه غواړي. دریم انعام چې الله پر روجدار کم کړی دی
هغه دا دی چې الله جل جلاله د د پاره پر رمضان المبارک کې جنتونه خیسته کوي. او د دنیا قانون دا دی او آدم میاشت تسوي او د کور مالک چې دی هغه مخکې لګي سامانونه راچلوي او کور خیسته کوي. واده ته راوخت وي سره زر راوړي سپین زر راوړي کالی راوړي اسباب راوړي جوړې راوړي کور خیسته کوي چونه ورکوي. دارن چې کله رب العزال جل جلاله د مسلمانانو لپاره جنت خیسته کوي نو د روزي په میاشت کې خیسته کوي. سلورم انعام اقوم مولا فرمای چې زما په امت باندې کم رب کړی جل جلاله هغه دا انعام دی چې په دې کې سرکش شیطانان زما د امت نه اوتړل شي د پاره د دې چې زما امت په دې میاش مبارکه کې اون لغزي او د خدای د بندګۍ نه اون باسي. پنځم انعام بس چې کله د رمضان المبارک اخرنۍ شپې ورځې شي نو رب جل جلاله چې څومره روزدار وي دا ټول روزدار الله جل جلاله وبخي. دا حدیث د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت ده طبرانی او بهقی را نقل کړی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې دي. بل حدیث ده احمد امرا نقل کړی دی حاکم امرا نقل کړی دی راوی دغه حدیث دی هغه کعب بن عجرہ رضی الله تعالی عنہ دی وی چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دورنا یو د منبر مبارک ته تشریف وروړي او چې کله د منبر مبارک پړمبې پوړې باندې قدم کې خودلو رحمان بابا وی همیشه دی ہمیشہ دی زما سروستا قدم وی یا رسول کی ترسو پور میں دم وی سرور کونین تاجدار حرم احمد مجتبا کی کلرم بھی قدم د منبر پڑھمبے پوڑے بانی قدم کیری اوے فرمائل آمین دم پوڑے بانی آقا مولا قدم کی دیا سروری کونے فرمائی آمین پدرے میں پوڑی مبارک جا کو مولا قدم مبارک کی دی رے فرمل آمین درے پوڑیوں پہاڑ پوڑی بانی عقائد جہان کو فرمل آمین آمین آمین. کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ کل رسول اللہ مبارک دا منبر مبارک نہ راکوش و خطبہ ولستا نمو دا سرور کونین نہ تپوسو کہ قربان دانن چی کم تاسو عادتو کو دا خوران دینے دے شوے سرازو سفر سفرا آقا و مولا والا جواب والکئی وہی جبریل علیہ السلام دا اللہ دلول پیغام رولو او ما تو فرمل اے دا اللہ محبوب
هغه انسان دی دا الله د رحمت نلري هغه انسان دی هلاک وي چې په د باندې میاشت د رمضان المبارک راشي او دې په میاشت د رمضان المبارک کې الله رب الجلال باندې قانون بخي چې په د باندې میاشت د رمضان تیر شي او دې بیا هم دا ته خدای نه بخي نو دا انسان دی هلاکي آقا مولا فرمائے آمین اللہ چې جبریل علیہ السلام خیرے کئی اور رسول اللہ مبارک بھی امین وئی دا لئے بدبختی دا شیبا دویمی پوڑی مبارکی تا چی سروری کونے کو فرمائز پور تشما مات جبریل علیہ السلام فرمائی اے اللہ حبیبا ہر انسان دی دا اللہ برحمت ملری چستان مبارک ووری او انوی صلی اللہ علیہ وسلم بولو صلی اللہ علیہ وسلم ہر انسان دی دا خدای برحمت ملری وی چه دے ستاسو ذکر ووری ستاسو نم مبارک ووری او دے انوی چه صلی اللہ علیہ وسلم درم جی کل چیز درمی پوری تا اختم کل چیز درمی پوری تا اختم جبریل علیہ السلام تشریف رونو او ای فرمائل چی آغا انسانی دا اللہ دا رحمت نلری چی دا دمورو پلار دے بیامومی یا یو لذین بیامومی او دے داوی پا خدمت باندی زان دا جہنم نا آزاد نکی نو دا انسانی دا خدای دا رحمت نلری بی حضور فرمائل آمین معلوم دا سو چی دا درے قسم خلق دا دیر بدنصیب دی کم کسان جی یو چی پچا میاش دا رمضان المبارک راشی او دے زان پا خدیو نبخی دویم ہر انسان نے چی دے دا قوم اولاد تاجدار حرم ذکر مبارک کوری او دے انوی صلی اللہ علیہ وسلم او دریم ہر انسان نے چی دے دا مو پلار حق ادا نکیو دا مو پلار نافرمانوی رب العزاز دا غدری وارو بدنصیبون منگو تاس اساتی وائے چی آمین لگ پشوق امین وائے حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث مبارک راوی دے بحیقیوں نسائی نقل کرے دے وی سنواری کونے شفیع معظم نور مجسم وسیل بھی کسا ایمان الامکا سید مرسلا شفیع آسیا تاجداری حرم وقاری حرم سرور مدینہ سرور سینہ بس تخلیق کائنات فخر موجودات محبوب کردگار مطلوب کردگار مقصود کردگار متمام مدغم خوار بقراش والدحال للوسار الذي تربتا محمد رسول الله انظر نورا هل نور على نورا شافي يوم الوشورا رسول مكرم شفيع معظم نور مجسم وسيل بكسا مهمان الامكا سيد مرسلا شفيع عاشيا تاجدار
قاری حرم سرور مدینہ سرور سینہ باسی تخلیقی کائنات فخر موجودات محبوبی کردگار مطلوبی کردگار مقصودی کردگار تمام مدغم خوار قرآن چی والضحى للإبصار والليل في طالبته محمد رسول اللہ آقا و مولا وعدادت مبارکو حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وعید مدینی گانا المچکل دستر کی میاشت آخر شلا کوئی سوار کونے ان تاجدار حرم صحابہ راغون کی انہیں فرمائے صحابہ کرام بتاس یوڑی رلویم اشرار وادنا بتاسو باندی یوڑی مبارک میں اشرار وادنا بدغ میاشی وشفد جاریت لیلت القدر لیشی او حرشپد اللہ رضو جلال پدر بال کی دسوں یاشتو دے عبادت میں مبردہ صحابہ کرام دا صبر نیاشتا دا برکتن نیاشتا او دا صبر بدل اللہ رضو جلال جنت ورکی دا غم خواری نیاشتا چاہے چی بدل میاش کی دا اللہ رضو جلال جل جلالہ درزاد پارا یوم من مسلمان لرو جماعت ورکنو آقا مولا فرمائی رب لعدال بدے دا گناہ نم پاکیو دا جہنم ندم آزاد کی صحابہ کرام پورتکی یا رسول اللہ اے دو کون سردارا اے محبوب کردگارا دار عاشق دہڑ کرارا رب لازال منصر غری کونین حرم لبوغا او زمان کا نظیری گستا حرم رسول اللہ دستر غلام زیور پسینم رسول اللہ دستر غلام زیور پسینم رسول اللہ زمان کا نظیری گستا حرم رسول اللہ دستر غلام زیور پسینم رسول اللہ دستر غلام زیور پسینم رسول اللہ داخ کو لے حرم زم پسترگو کی گڑی گیا لسقلی منعرمی دہرم کلہیری گیا لسقلی منعرمی دہرم کلہیری گیا ریاض الجنت کی عاشقان پسوک جڑی گی وی ہر عاشق پزڑ القلم قلم رسول اللہ دستر غلام زیور پسینم رسول اللہ دستر غلام زیور پسینم رسول اللہ زما کلہیری گستا حرم رسول اللہ دستر غلام زیور پسینم رسول اللہ دستر غلام زیور پسینم رسول اللہ درت للزما پا باب سلام ہر وقت یادی گیا درت للزما پا باب سلام ہر وقت یادی گیا دا ہر عاشق پا مخدترم اخ قرون بہی گیا دا ہر عاشق پا مخدترم اخ قرون بہی گیا تو تیان دا محبت دی دا جنگلو خواکی چغی گیا
توتیان دا محبت دی دا جنگلو خواکی چغیگی لگ دوی تا نظر اکڑا لگ دوی تا نظر اکڑا دا کرم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ زما کلہی گستا حرم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ او لسقل مناری دی لکن ورغسی زلیگی لسقل مناری دی لکن ورغسی زلیگی پا گنبد حضرا دی رحمت نراوریگی پا گنبد حضرا دی رحمت نراوریگی راغلی استادی دنت عاشقان کل صبریگی راغلی استادی دنت عاشقان کل صبریگی دہل عاشق تزخم مرحم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ زما کلہی گستا حرم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ دیر خونکڑ عبادت مکچ چاہتا ملاویگی دیر خونکڑ عبادت مکچ چاہتا ملاویگی یو مستاد خاطرہ پپن زوزر قبلیگی یو مستاد خاطرہ پپن زوزر قبلیگی ویڈیر ببد نصیبہ چید دین منکریگی ویڈیر ببد نصیبہ چید دین منکریگی وید عرشیا دعش نحسا حرم گاند قسم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ زما کلہی گستا حرم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم زڑگے میں ہوا گر شدر روزی ندی تاویگی زڑگے میں ہوا گر شدر روزی ندی تاویگی زخوخی ما پدی چتل دیتا سراؤسیگی زخوخی ما پدی چتل دیتا سراؤسیگی حسین وحید ہجر سری لمبی پما بلیگی حسین وعید ہجر سری لمبی پما بلیگی یو زربستا حرم تبیا درزم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ زما کلہی گستا حرم رسول اللہ دستر گنامی زیور دستر گنامی زیور پسینم رسول اللہ داقو مولا دربار کی عرض کئی فدا کا بھی و امی و جانی یا رسول اللہ لگ بشوق ہوئے اے دمدن جلالہ بد دغر و جدار دپور روجی سواب تعلم در کئی آقا و مولا و سر پہ وصف میدن جدار پر روجی کی فرق نراری فدے مبارک میاش کے آقا و مولا فرمائی چتاسو دا اللہ رب الجلال جل جلالہ درزات طلب کئی اللہ رضا کئی فدے میاش کے دعوی الہ الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ
پدی مبارک میاش کے استغفار ڈیروائی سنور کوڑے فرمائی چاچ بدن مبارک میاش کی یو پر زیادہ کلو رب لا دال جل جلال ہوئی پاؤ یو پر آئی زبان قبلئی سوچ بدن مبارک میاش کی دا اللہ رب الجلال دربار تزانی دی کتول واری نو پدے کی لگ عملم اللہ پا فرض بان قبلئی دا دیر مبارک میاشتا اللہ رب الجلال فرمائی شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الله يا رسول الله فدي مبارك میاش کے رب لا یزال جنتو دروازے ټولې پرانیستي او د دوزخونو تمام دروازې بندي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی کی حدیث مبارک لستے دی چھ پدی کے شیطانان تڑلے کی پدی مبارک انداز کے شیطانان سرکش شیطانان خجی بیا مسلمان روج کی درو ولی وی بیا مسلمان روج کی منولی قضا کئی بیا مسلمان روج کی غیبت ولی کئی بیا مسلمان پر روج کی سود ولی کئی خیر دے دما بچو تدشتگ قسمہ قسم پولا انہ پراتوی زب کی خب کھولے نشمت مسلمان بھی بس کوا سرور کونین دا مدنی جالا فرمائی وی دا سدا او یا بابدی دا سد او یا بابدی پدے کی اور کوٹے باب دا سد چکم دے چاچو یو روپی پا سد بانی ورگلا یا یو روپی پا سد بانی اخورلا داسی شولکتی دخپل مور سرزی نو کرلا طول ہوا یستغفر اللہ مخ اخبل آرام وارد چھ نکو دی آرام ملوشی ایرہ مزدوری خواری نکی ایمان دخل شپخ دے پر ابھی ایمان نشتا رب جس وی اومد کھانا نرد انسان پا دی روجہ کی ولی گناہ کئی دامی عشق خدے باندی دمر گراہ نرا ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی چکل دا مبارک میاش کو لگی یو فرشتہ دا چاہ ناری وہی پدے پہ خور خار کی گرجی پدے پاکستان افغانستان جاپان کی گرجی پدے اس مکہ کی آواز کئی وی ایدنی کئی قولو آلو تیار شہید اللہ رحمت المتوجی در اولادان در رحمت النزول لے دسان نوی سرور کونے فرمائی وی دی مبارک میاش کی اول نیورد رحمت دے اولو رحمت وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار علماء ندی دخبل علم دخبل عقل
المناسب ردی ترجمہ کئی اول ردی لس کی کمی دی وی داد رحمت دی دویم دادی لس ردی کی کمی دی وی داد بخنی دی درم وی دادی میاشت آخر نئی چکم دا وی حق اخلاصے دا جہنم نرے علماء بیا پدی کی تقسیم کئی وی چکم خلق دا گناہن نپاک دی دا وی دا پار دا طول میاش رحمت رحمت وی چھالک گناہگار وی داغ پک اللہ رضو جلال گناہن معاف کی او چی دماغن تی تحد نفیات گناہگار وی اللہ رضو جلال جل جلالہ یاغ پدی میاش کی دا جہنم نا آزاد سرور کونین تاجدار حرم پیوم قبالو فرمائی وی دروجی پاخر کی رب لا تعلم امتیان بخی صحابہ کرام عرض کہیں یا رسول اللہ لگ شوق ہوئے سرور کونین تو صحابہ کرام عرض کہیں فداک ابی و امی و جانی یا رسول اللہ قربان نگشت لیلت القدر نرے سرور کونین فرمائی نباسی نبا اللہ پر یخر نہیں میاش کی ذکر بخی چی ہر مزدور کارتا مزدوری پکار چی ملوشی دیدا غنڈا میاش مزدوری کنی دا اللہ ولداغی مزدوری ورکی یا رسول دی عزت میاش اما فرشتہ آواز کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی دا مبارک میاش آواز کئی اینے کئی قولو والو بیدا شئی دا اللہ رحمتنا متوجی دی اے بدئی قولو والا اے چرسو پودرو شراب اسکلو والا اے چرسو چیلمو سی بسکلو والا بس کا دخدان حیاؤ کا بس کا دخدان حیاؤ کا اگت شو گناہن بانی دخدان توبو غاڑا دا خدا محربان گئیو دا بخنی میاشتا تادی کم دا گناہنا بس نکل پتیشو گناہن بانی خیمان شا رب بپوی شرین ما علماء کرام لکھی وید یعقوب علیہ السلام دول الزامنو دولت زامنو کی یوسف علیہ السلام خخو وید رنگ دا اسلامی میاشت من دول زی چی سنگ وید یعقوب علیہ السلام وطول زامنو کی یوسف علیہ السلام خخو وید رنگ دا اللہ رضو جلال پتی دولت میاشتو کی رمضان خخ دے ہوئی لکا سنگت دا یوسف علیہ السلام پخاطر بانی بابا جال آگے لسو بچوتا آگے لسو بچوتا بخنو کرلا وی دارنگی دا دیمیاشتی پخاطر اللہ قلو بندگانو تبجو لسو میاشتو گناہونا معاف کئی وی مادی درست جہان کا شاعتا تمی مخکر دا کائنات لیلے کلویلے دے وی جواب آکی سمر دنیا دا سمر دنیا دا رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ کم وقت نہ خدے دا دنیا پیدا کرے دا اللہ نوی اللہ رب الجلال دی میاشتے تب نظر در رحمت ندی کتی سمر دنیا دا جی اور گورے دی میاشتے تو خدے پر نظر در رحمت ندی کتی انسان ٹھال دا دو وجودو گورا پس سونو پدی لگ دے کرا جمعی انسان رب پیدا کرے دے آکا نہیں ٹھال لدش پت پٹا باڑی نرا ٹھال لدی یومن وزن نرے اللہ
اور اب فرمائی نحن اقرب الیہ من حبل الورید. تمام کائنات کے انسان ته د ټول زیات ما بید رسول جہان بشاسات من مخلوق تعبید رو جہان تمخمات دشاکا وَبَاللَّهِ یاری دوستی خدا سے خون نکئی چیز در بان اخپل خدای در قربانو ما زدر بان جنت نہر خرق مان در قربانو ما تمہا تو تنبیہ قدر رشی لبولے کوئی دغا فرشتہ آواز کے چہے داللہ بندگانو سوچتا دے چی داللہ لدہ گناہن معافیو واری خدے و تدخل کئی سوچتا دے چی سوال اللہ نو کہ اللہ سوال قبول کی سرور کونین دا مدینی جانا فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم ویدہ ما قومت کی بدات خلق وی چاگئی بڑیر پریشان حالی دیر یاد بخفی دیتا بدل رسکون نوی آرام بنی خفبی غم جلمئی نئی بسوال اللہ رضو جلال تکھئی ربائی او زمان بلان کے سوال قبول کا سوال بکر کوئی رب دا دی سوال نوری رب دا دی سوال نوری وجدار چی جامع بیم حرامی بی او گیڑا کے بے دن پراتم حرام بی مورخینیو کتاب لکل دے ما سر دے اغلی کچی بدی کوفہ کی یو گروہ یو قبیلہ یو ڈلوا یا لس کسا یا شل کسا یا سل کسا یو قبیلہ پدی کوفی بازار کی او اغوی بچے سوال دا رب نکو رب جل جلالہ بدا اغوی سوال نرد کو حجاج بن یوسف لیو ظالم تیر شوے دے تاریخ دا حضرت مسلم گوارے کل چاگت پتہ ہو لگے زیدہ دی دا آخری با بیوڑی اگر ټولو ته د روټۍ دعوت ورک دعوت ورکړي او چې کله هغوی روټۍ وخوړه حجاج بن یوسف ته وایي زه ستاسو د خیرونه بچ شوم وایي ولې وایي تاسو باندې ما حرام رزق خورلو تاسو ګېډې د حرامو نه ډکې چې ستاسو سوال نه قبلېږي ځئ په مخه آرام خو موږ پېژنو نه چې د آرام لاسته وایي یرا مونگ دیکھا خلق ترغی پوری مونگ خیوی شیخا پیشوی شیخا چی پا مگونی پیخا پیشو تر حقی شیخا چی پا مگونی پیخا مونگ تر اغی مسلمانانی چی وسمو نکی اللہ کزمون وزشتا رب العزال جل جلالہ کو تاف لدا خشت نرا کہ چاغو دا محبوب پہ خپکی گیا من نو ہے خدا دا غریبی مو قبول ادا خسارہ دا ایمان و سرستا و سارا محبوب دا رضا مو قبول ادا اے گلنو دا مبارکم یاشدا سوالے کولے فرمائے چاچی پدی مبارک میاش کی پخپل نوکر بانی کار کم کلو بوجی پی بانی کم کلو درنزار پمیاش کی کور جوڑے بنگل جوڑے دروجی پمیاش کی دیاری مار نقو گینٹی ڈیوٹی اخلا دکوجی پمیاش کی چرو جنویت گینٹی اخلا یوگی سبی و تمام اللہ دا مدینی منوری جانان دا مدینی نحیران کئی چی چاپ مزدور بالی دروجی پمیاش کی کار کم کھلو رب لا دار زمان دا امتی دا جہنم نا آزادی
رسول اللہ مبارک پر غمیاش کی دا کلمی مبارک تاکید کرے دے پدی کی لا الہ الا اللہ ہوا یا استغفار ہوا کیا لے یا نصیب چی بیا برو جویو کبنی چی بیا بزیو کبنی تاسو با ایک بنی ایس روجاونی سا او پدا سے انداز چکے دیش دے بیگالہ پشمنی لفام نسام عبادتو کا نماز بخیر دا جمی موضوع کا او پدا سے اندازو کا چتا دا داپت دا چیز مازگر لرسی دیر تشما یا نصیب دا مازگر منگی پا نصیب پشتا کنا اول زو اور پسی تاسو طول منگ دنیا کے داغوت دا سی ورکڑی دی لکہ ہر سچے رب وینا کل من علیہا فان ارغستی چی پتی اسمک دی رب ویدا بفناش اسمان رب ویدا ما خدایوا عرش و کرسی نوار رب ویدا ما خدایوا جنت ندوزخ ننو رب وی زما خدایوا زمکی اسمان ننو زما خدایوا انسو جنو زما خدایوا انسانو پیرینو زما خدایوا نورسپو مینو زما خدایوا داہن دریاب ننو زما خدایوا داسیو رحمر عاشقی دا حرس بفناشیو بیابو زما خدایوی وللہ میراث السماوات والارض رب چی پدی کائنات کے پدی اسمہ کا اسمانو کی چدا سیدی دا جی وارث دیما دا عرص زمائی دا نن نسل کالوران دے پدی پی خور پر دیر خلقو دادا وکور چدا کور زمانے دا اجر زمانا دا جماعت زمانے دا جسد زمانا دا لار زمانا رولا خلق چنن پا دی جماعت کی اوشی آو قسم زمانا اگر خلق اوز دا قبرستان پا تور خور کے پراتی دی رب ایک داستا سنو دا زمانا دا دے پیدا کہ ان کے زیمہ تو بس صرف گیٹ کے ولارے تو پک بدا سرائی تو بس صرف سوکیداری کے دا بینک مالک خو زیم دا بینک مالک رب وی زیم تو بس صرف سوکیداری کے وہ دا بینک پا دی گیٹ کی چیزن ولاری دا سوکیداری کو مالک مالا جواب را کیجی موږ سوکیداران یو ټول سوکیداری دی موږ کو وځه بکړی غاړو صبح زه په مخه مخه الله موږ تاسو نه کار کا رب فرمای شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دا کلمه مبارک خبر میں د کولا موسی علیہ السلام اللہ به درخواست کئی رب کریم ما تداسیوں سیزو خیت زبتا تدیر در نزدی شما زبی نورم در نزدی شما رب لا دعوت فرمائی دا کلمی مبارکی ذکر دیر کوا خدا دا خصوصو ما اے کلمہ دا کلمی قدر دا تذخیمہ چی سوگیو کرت لا الہ الا اللہ وی زمان علاوہ رب وی زمان دا ذات علاوہ چی دا اسمک اسمان نٹول روڑان لکی او دا پورد قیامت فمیزان کی او طرف تواچی او بل طرف لا الہ الا اللہ واچی نو دا تمام کائنات دے دا بجوی کلمی تجو کوشی دا ذکر خودے عام کری دا او عام دی خلق تی ضرورت دیر دے خودے او مستمر دیری کری بابورا بغیر جنتی نارنگ رب لائے دا حمد پا دریاب کے یو لوی دریاب دے دا کلمہ مبارک آئے جس کو دو بزرگ گڑی پیداشی جو سکتگے پاتی دا کلمہ مبارک ذکر رب پیدا کردے جو سکتگ دے رحمت نا محروم پاتی خدیم گو تاسو نیکان کا رب فرمائے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن
القرآن دامیا مبارک در رمضان ها میاشتا چې د لوح محفوظ نه الله رب الجلال دې سپارې قرآن په دې میاشت کې اول اسمان د دنیا ته نازل کړی دی. ربنا تقبل منا قل آمين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. لك بشوق آمين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين واغفر لنا فإنك خير الغافرين. اللهم استرنا بسترك الجميل. رحیم و کریم ذات حاضرین جمع سر زماد دی میاشت بخاطر بخا یا اللہ دمونگو مو پلار بخا دمخبل خلوان اشتداران یعنی کنات المومنان مسلمانان بخا یا اللہ منتدیشی گناہون طول معاف کہا راربان زندگی کے مو یا اللہ دا گناہون نوساتا خیر و برکت مددارین نصیب کہا یا اللہ کول پر باردن نٹول حیو پر دو ساتا یا اللہ جل جلالہ سمر ملمانا پس تاریخ بانے دا جمعرات پشپا تراوہ کی بدہ قرآن شریف ختم کو مطبانے جشن نزول قرآن بھی مختصر کن تقریب منعقد کی گی دا زیارت پشپان استاذ طول دا دی خبر دعوت تے چہرہ دا چاہتا پیمری فرصت بھی نفقم تاریخ دا زیارت پشپان دا زیارت شپا خورا دا بود پورو دا جمعرات پشپاو دا زیارت پشپان نا ختم دیدہ خیر بیا حضیریو کئی نور جشن نزول قرآن محفل لے رب العزال لی نزولتا سکولتا دا سی خواستو محافلو کی دا سی پاکو محافلو کی شرکت کو توفیق راکی امین پہ ہوئے اون تاریخ دا چارشنبے ورځ او دا زیارت شپا دلتا با یو محفل کی گی پدی مدرسہ کی جشن نزول قرآن زبم کوشش کو موعدہ نشم کولے کوشش پا کوم جزم حاضر لکہ جزم خلقو را گیر کڑے خدا خیر و برکت مددارین و نصیب کی قرب بار حیاء پر دو ساتی یا اللہ جل جلالہ دی زمونگو استاسو کہ سمر مشکلات کی خدا دونگا طول مشکل آسان کی خیر و برکت مددارین نصیب کی خدا قرب بار حیاء پر دو ساتی او زمونگی ورور نے جان جیب خان سے وہی ماما پا حقر سے دلے رب العزال قبر دنور نڈک کی پس من